داسې یو بهترین دین. پرون مې دا خبر کوله چې یو انګریز اسلام خلاف شروع شو کتاب یې لیکلو، نو مخې ته یو حدیث راغی او هغې سره دی مسلمان شو. نو چا تپوس ته وکړو چې ته څنګه، ته خو اسلام لکه سخت مخالف. هغه وی یو حدیث زما د هدایت ذریعه شو. هغه څنګه وی داسې چې یو صحابي زوی ورک شوی دی، الله محبوب په دربار باندې ولاړ دی، قربان زوی مې ورک شوی دی. په دې کې یو صحابي راغی، هغه ورته فلانیه زوی خو د هلته هلکانو سره په باغ کې لوبې کوي. دی ډېر پسې وګرځېد، ستړی شو، نو منډه کړه. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ای صحابه وید روئ، وید روئ. چې وید رولو حضور فرمایي زوی سره میلاو شه، خو آواز به نه پې کوه چې زما بچیه، او غېږې سره بیا نه لګوئ. ای قربان دا خو زما خپل زوی دی، ورک دی رانه، څنګه بیا غېږې سره نه لګوم، آواز به څنګه نه. الله محبوب ورته فرمایي دا دې له جد چې دلته د بدري صحابه و زامن دي یتیمانان، دلته د احد صحابه و یتیمانان زامن دي. داسې نه چې هغوی ته خپل پلار ور یاد شي او هغوی په زړه کې خفګان را نه شي. دې له جاته ته لاس نه ونیسه، کور ته راوله، بیا یې که ښکلوې ښکلې که غېږې سره غېږې سره، خو یتیمانانو تر مخ به دا نه کوي چې دوی زړو ته ټیس نه ورسي. وایي صرف دقه یو حدیث مې مخې ته راغی، زما د هدایت ذریعه شوه چې په یو دین کې د ماشومانو دومره خیال ساتلی کېږي، نو زما غوندې لویو خلکو به څنګه خیال نه ساتلی کېږي. دا یو داسې دین دی، دا یو داسې ملت دی، یا دا داسې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم له طرف نه امت ته یوه چینر روانه ده. خو که څوک د دې قدر وکړي او د دې تعظیم وکړي. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم اختر ورځ ده. مونږ نن سبا ډېر شیزونه اګنور کوو او ډېر شیزونه مونږ پرېږدو. په حیثیت مسلمان مونږ ته هر یو شیز کې یو غور کول پکار دی. الله ما ته عقل را کړی، الله ما ته صحت او صورت ما ته را کړی دی. پکار دی چې زه دا په داسې شیز کې استعمال کړم چې زما دنیا هم فایده پې وشي، آخرت هم فایده وشي.